بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم بیا هم تاسو ته راغلاست وایم د سولې یوې بل خبرونه ته د شلو ورځو په تیریدو سره الله هم په قطر کې د افغان حکومت مرکچی پلاوی د طالبانو له پلاوي سره په یو لړ مسایلو باندې اصلاح نه ده شوې او دوی یو بل ته په بیلابیلو برخو کې الله هم وایي چې باید دریځونه نرم کړی شي خو رښتیا هم اساسي ستونزه په څه کې لیدلی کیږي او ولې دغه مذاکرات په رسمي توګه نه پیلیږي او اجنډا ولې نه مشخصیږي غواړم په دې اړوند درسره رپورټ شریکم تر رپورټ وروسته درانه میلمانه راسره په بحث کې دي ملتیا مو غواړم د افغانانو د خپلمنځي خبرو نولسمه ورځ خوله هم د مذاکراتو اجنډا ټاکلو لپاره وروستۍ اوکړه نه ده شوې سرچینو ویلي د دواړو لورو وروستۍ ناسته هم له ناندریو سره مخامخ وه او دواړو خواوو د یو او بل بدیلې طرحې ونه منلې سره اصول رفتار و طرز برخورد متقابله برای پیشبرد گفتگوهای صلح بین دو طرف هر چه زودتر توافق صورت بگیره و وارد اصل موضوع شود که پایان جنگ اعاده صلح و نجات افغانستان از شر ویلای جنگ است د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچی پلاوی د غړو تازه طرحه د دوه له اوکړې او له کابل سره د ناټو او امریکا د اوکړو او اعلامیو څخه وتل دواړو لورو آلمان باید د دوه اوکړې په اکله له کابل سره د ناټو او امریکا د غړو اوکړو په تړاو او د مشورتي لوی جرګې د پریکړې لیک په اکله فتوا ورکړي هم د دوه او هم د مشورتي لوی جرګې پریکړې لیک اصل وشمیرل شي خو طالبانو ټول موارد رد کړي او ویلي دي د دوه اوکړې دریم بند چې ورته مهم دی باید اصل وګڼل شي ټکی دا دی چې طالبان د انفي فقه په دریځ ولاړ دي یا ارزش هایی که قابل مذاکره میتوند باشد، قابل گذشت میتوند باشد از او بگذارند به ارزش کلانتر بالاخره تن به تن که آمدن صلح در افغانستان است. د سولې خبرو کې لبندون سره جخت خوله هم که لوری د خبرو پایلو ته ایلمن دی او سلام مشوری کوي. رای حل همیست که مذاکرات جریان داشته باشند. اما انتظار ما از طرف طالبا و انتظار مردم افغانستان از طالبا است که از خشونت دست بکشند رو که زمون هیله داره انشاءالله چه دوار ارخونه حوصله و لری ازغام و لری او در طبعا در مذاکرات یه استثمان کار دیا در سلوه تو کل نو تقریبا در سلوه دی هاوار اول دی نو وقت بغاری بل خود سورده کیگی چه دوار لوری خبریالانو تا موقع نور کبی سوپری لاسرسه او داری او خبریالانو سر معلومات هم نشریکیگی د شلو ورځو په تیریدو چې لا هم په اختلافي مواردو توافق نه دی شوی رښتیا هم د اختلاف وړ مسایل تر ډیره څه یادونه کولی شو او دا چې ورځ تر بلې وخت د ضایع کیدو په حال کې دی او ولسونه هم دې ته منتظر دي چې په لومړي سر کې باید اوربند ټینګ شي تر څو ولس په ارامه فضا کې سا واخلي او په نورو اختلافي مسایلو د مخامخ خبرې په راتلونکي کې ترسره شي خو رښتیا هم دغه د اختلاف وړ برجسته ټکي څه کیدلی شي غواړم په دې اړوندو مسایلو خپلو درنو میلمنو هر یو ښاغلي نور رحمان جاذب سیاسي فعال له پلازمینې کابل ښاغلی خلیل احمد نادم د درېیمې کرښې د مشرتابه شورا غړی له لندن څخه او همداراز ښاغلی محمد سالم حسنی د ولسمشر سلاکار راسره په بحث کې دي درنو میلمنو سلام او وخت مو په خیر ستړي مشئ مننه کوم چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی حسنی غواړم چې په لومړي سر کې پوښتنه له تاسې څخه مطرح کړم دریځونه په کوم ځای کې کلک دي او ولې په اختلافي مواردو ستاسو په اند دوی یوې هوکړې ته نه رسیږي بسم الله الرحمن الرحیم با عرض سلام و ادب خدمت شما همکاران تکنیکی شما و دو تا عزیزی که در بحث با ما همکار هستن همچنین عرض سلام و ادب خدمت همه بینندگان بزرگوار که ما را در جای جای جهان تماشا میکنند از طریق تلویزیون جهانی آریانا نیوز در این زمینه باید عرض بکنیم که متاسفانه در مذاکرات یکی از مسائل بسیار مهم که او انعطاف پذیری و درک شرایط جدید و درک شرایط محیطی فعلی هست در طرف طالبان وجود ندارد و طالبان بر اصرار بر برخی از ایده ها و استانداردهایی که خودشان فکر میکنند باعث شده که تا به حال که تقریبا 6 دور گروه های تماس با همدیگر نشستن تا حالا نتانند به یک موافقه درست روی اصول و طرز العمل مذاکرات به توافق برسند یا او را مورد در حقیقت توافق طرفین قرار بگیره بله خب ښاغلی حسنی اوس محل که چیرته پوښتنه مطرح کیږي نو
هغه دا دی چې اختلافي موارد باید مخکې له دې چې رسمي مذاکرات شروع شي باید د پای ټکی ورته کېښودلی شي، یا دا چې نه همدغه مسایل هم کېدلی شي چې رسمي مذاکرات کله پیلېږي نو د میز تر شا دې یو بل سره شریک کړی شي. ببینید مسائلی رو که طالب ها مطرح کرده، یکیش مسئله معیار بودن فقه هست در مسائل اختلافی که او میتونه در طول مذاکرات و در مواردی که در رابطه با رابطه حکومت و دین یا رابطه حکومت و شریعت بحث میشه و زمان مورد بحث قرار بگیره و زمان مورد مطالعه قرار بگیره، اما طالب ها آمده این حرف را بسیار پیش از وقت و در ابتدای مذاکرات مطرح کرده که خودش مسئله ساز است و سوال برانگیزه و در حقیقت یک تاکتیک است از طرف طالب ها. مسئله دیگری را که طالب ها مطرح میکنن که او معیار بودن یا اساس بودن موافقتنامه طالب ها با ایالات متحده آمریکاست، ای در حقیقت میخواین که یک سری از تعهداتی را که طالب ها به آمریکایی ها داده و آمریکایی ها به طالب ها داده و در او حکومت افغانستان شریک نبوده بر تیم مذاکره کننده جمهوری اسلامی افغانستان تحمیل بکنه که چون این تحمیلی خلاف اصول مذاکره است. من نکم خاقل حسنی بیا هم را گرزم اتشتا خاقل نادم غوارم لتاسخ هم بختنم مطرح کم دا چې ښاغلی حسنی ورته اشاره درلودله چې طالبان د ټولنې عیني واقعیتونو ته په کتو سره پریکړې نه کوي، تصمیمونه نه نیسي، څه فکر کوي د طالبانو دریز ولې دومره کلک او په یو لړ مسایلو باندې ژور اختلاف دلته رامنځته شوی دی او د مخامخ مذاکراتو مخه یې ډب کړي؟ تشکر. اول خو سلام خدمت شما و خدمت میمانهای گرانقدر و بیننده های عزیز تلویزیون آریانا نیوز. خدمت به عرض برسانم که دو مسئله را که طالب ها اینا را پیشنهاد کردن یا امی نقاطی که سرز و اختلاف وجود داره به خاطر تعیین طرز العمل مذاکرات بعدی، این دو مسئله، اول از این که مسئله فقه عنیفی ای از صلاحیت 21 نفر طالب و 21 نفر آیت غیر متجانس دولتی که رفته ای بلندتر است و ای مربوط میشه به قانون اساسی افغانستان. او لوی جرگه قانون اساسی است که میتونه این داخل کنه نکنه، به خاطری که در افغانستان اقلیت های مذهبی دیگه هم وجود داره، مثلا هموطنان سیک و هندو ما و شما یا به نام هندو باوران ما و شما و یهودی که فعلا هست و دیگه مذاهبی که در افغانستان هست و او در قانون اساسی افغانستان حق و حقوق تعیین میشه، نه در این جلسه که اینا گرفتن. یک دوم مسئله که مثلا مسئله امضای قرارداد بین امریکا و طالب که اصل قرارداد طالب ها که اصل است و در متوایدی در زیر چترازی باید مذاکرات صورت بگیره، شما بیاد دارین که در این روز ناتو تعهد را با دولت افغانستان است. خب گیریم این دولت یا مشروع یا نمشروع بلوسه نظر به قانون اساسی خب امو یک اندازه رای را برده و خود را مشروع میگه، فکر کنیم که مشروع و بنان ای یک تعهد را ناتو به یاد داده، یعنی اینا هم میتونن ایره اذعان کنن که ما میتونیم که او را اصل قرار بدیم. بنان این مسئله اساسی نیست، مسئله ایست که نه طالب صلاحیت خود داره در مذاکرات و نیم آیاتی که رفته در از طرف دولت. شما ببینید که پیش از این که طالب ها دوابرن در آیاتی که تعیین شد که ملا مولوی عبدالحکیم در رأس قرار گرفت، در امون روز پاکستان آیت طالبا را و دیگر گروپ های دوریستی را زیر تحریم قرار داد به شمول ملا برادر. چی میرسانه؟ این میرسانه که یا گروپی از طالبا را در اوایل 2001 پاکستان تسلیم امریکا کرد که امریکا اینا را به گوانتانامو برد و قسمت دیگر به شمول ملا برادر و دیگری که نظربند بودن اینا رو به مرحله دوم پاکستان به دست امریکا سپرد در مقابل امتیازات یا فروخ در شکل که بود و در این اواخر یار تحریم کرد و همچنان طالبا زیر تحریم ملل متحد در لیست سیاه ملل متحد و امریکا هستند. بنان اینا صلاحیت آنچنانی ندارن که اینا بتونن. بله خو خغل نادم پختنه داده چې اوس محل که چیرته دغه پلاوی د دوار خواوڅه خلک څنګه چې تاسو وایئ چې دوی
صلاحیت نه لري او په دې مسایلو باندې یوازې دغه کسان نشي کولای پریکړه وکړي. نو څه فکر کوي چې که چیرته صلاحیت نه لري دلته که مخامخ مذاکرات هم پیلیږي نو پایله به یې څه وي ستاسو په نظر باندې؟ ځکه چې اوس مهال که طالبان ټینګار پر فقه حنفي باندې کوي او دلته نور مذاهب له پامه غورځول کېږي لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره درلودله، نو دا هغه څه دي چې په ټولنه کې هم د اهل تسنن او اهل تشیع ترمنځ ممکن یو لړ اختلافات رامنځته کړي، په ټولنه کې یو نوی غوغا راپورته کړي. څه فکر کوي د دغو مسایلو یا د دغو مذاکراتو ګټه په کوم حد کې لیدلی شو که چیرته دوی باصلاحیته نه وي او نه تصمیم نیولو صلاحیت ولري؟ شما دیدین که جامعه جهانی در روز اول افتتاح مذاکرات دوحه در 12 سپتامبر با یک آواز گفتند که امارت اسلامی قابل قبول برای این کشوران نیست. یک دوم ای که اینا گفتند که دستاوردهای 19 ساله باید حفظ شد. دو مسئله. سوم ای که شما امی سفر اخیر دکتر سیف خلیزاد ببینین که راستن به کشورهای مختلف سفر میکنن، چی میرسن؟ مثلا به چین، روسیه، پاکستان، هند و اینا. و حتی گفتن که ما حاضر هستیم با ایرانیان سر سوله افغانستان صحبت داشته باشیم، مذاکره داشته باشیم. این میرسانه که گیری حل مسائل افغانستان در بیرون ای اتاقایی که طالبا و ایت افغان دولت افغانستان شده در بیرون عزیز. اول باید اجماع منطقی بازم به وجود بیای، اونا موافقه کنن، بعض اینا میتونن که در داخل در دو ایت ها با هم تصمیم بگیرن. از او اصلا مشکل افغانستان مشکل داخل نیست، همون تو که جنگ افغانستان جنگ نیابتی است. سول افغانستان متاسفانه که سول نیابتی است که در بیرون از این اتاقا در مورد افغانستان تصمیم گرفته میشه. من نکم را گرز ما خاقل ندیم. خاقل اجازه بغارم چلی تاسخه هم واورم که اوس مهال د اختلاف و وړ مسایل د دوی له صلاحیت څخه پورته وبللی شي، لکه څنګه چې ښاغلي نادم یادونه وکړله چې هم د حکومت پلاوی بې صلاحیته وبله او هم د طالبانو مرکچی پلاوی. څه فکر کوي که چیرته دلته صلاحیتونه موجوده نه وي او دغه مسایل چې اوس مهال راپورته شوي چې د سولې خبرې یې له بندون سره مخ کړي دي او مخامخ مذاکرات نه پیلیږي، لاملونه ستاسو په اند څه کیدلی شي؟ راغلو میلمنو ته، تخنیکی همکاران ته او د افغانستان مظلوم ملت ته هم زه خپل احترامات وړاندې کوم. زه باید عرض وکړم چې کله د امریکا او د طالبانو په منځ کې چې کوم معاهده لاسلیک کېدله دغه 13 میاشتې طول وایسته. ګورئ چې کله په دوه ټکي باندې دوی خبره وه، د طالبانو غوښتنه دغه وای تاسو اشغال کړی ده افغانستان خوشی کوئ، او د امریکایانو غوښتنه چی وه چې تاسو نور د تروریستي یا مثال د القاعده یا نورو ډلو نه خپل اړیکې تاسو پرې کوي، نور موږ سره کینو بالا غره. دغه 13 میاشتې طول وایسته، موږ باید په دغه حالاتو کې زغم ولرو. ګورئ چې کله موږ د افغانستان 40 کلن ناورین ختمول غواړو، دا حوصله غواړي، دا انعطاف پذیري غواړي، دا یو داسې مسایل غواړي چې دلته باید موږ باید توجه کله نسبت له دې چې موږ منفي بافي کوو یا مثال په ډلو ټپلو باندې موږ هغه لګوو، بهتره به دغه چې موږ دا خلک تشویق کو او ترغیب کو. تاسو فکر وکړئ چې کله د موږ خپل یو مسایل دینه نه د افغانستان خپل سیاسي مشکلات موږ لرو، اوس الحمدلله موږ په دې توانیدلی یو چې یو نسبي اجماع په داخل د افغانستان کې د صلح په باره کې البته جوړه شي، بل د منطقې په ارتباط باندې یو اجماع نسبي جوړه شوې ده. اما دغه نسبي ارتباطاتو قائم کول د دغه نسبي اجماع تا مخ یعنی پیشرفت ورکول دا دې ته ضرورت لري چې موږ خپل سیاسیون باید خپل فعالیت نور له دې نه وروسته شروع کړي او دغه فعالیت یعنی کیننی. دلته چې کله موږ هلته مذاکراتي موږ لرو، متاسفانه که په هر رقم سره موږ په سر کې ورسره مخالفت ښودلی ده، اما اوس په دې تاییدوو چې موږ تاسو خپله دنیا ولیدل چې مثال زموږ مخالفتونه درست و چې په دې په مورد موږ کړي چې دا خلک چې هلته تللي دي دا باصلاحیته نه دي. که باصلاحیته هم دي نو حتما فرمایش پذیر دي. ګورئ چې کله موږ افغانان دغه غواړو دغه 40 کلن ناورین دغه 40 کلن د امریکا طویلترین جنگ ختمول غواړو، په دغه کې باید موږ اول انعطاف پذیري وکړو، مکمل باید موږ خپل صبر او سیرین تحمل واخلو. بله خو ښاغلی بله خو اوس مهال څه فکر کوي ښاغلی جاذب که چیرته انعطاف پذیري ته راګرځو نو افغان حکومت دلته له ځانه ډېر انعطاف پذیري هم وښودله،
آیا په طالب لوري کې مونږ تاسو دغه انعطاف پذیري تر کومې کچې پورې لیدلی شو چې دغو مذاکراتو لپاره ګټور تمام شي او بالاخره د دوی یوه قوي سیاسي اراده هم ولس وویني چې رښتیا دوی سولې ته لیواله دي؟ ګورئ تاسې جناب محترم، تاسو ته عرض وکړم کوم معاهده چې شوې ده هغه د امریکا او د طالب په منځ کې شوې ده. هغه د حکومت افغانستان تر اوسه پورې په رسمیت نه پېژني. هغه حکومت افغانستان تر اوسه هم یو اداره ورته وایي. د مار څه شي ده؟ موږ داسې وایو حکومت خپل انعطاف پذیري ور وښودله، مثال هغه بندیان ورته خوشې کړل، اما نن ورځې هلته هغوی وایي دا بندیان موږ د امریکایانو غوښتنه کړې ده، دا بندیان موږ ته امریکایانو خوشې کړي دي، دا بندیان موږ ته اصلا حکومت د افغانستان خوشې کړي نه دي. که چیرې له مانه مثال په دې دوه مسایلو باندې تاسو فکر وکړئ، اول د مذهب موضوع هلته وسته ضرورت ده چې مثال دوی مثال مذهبي خبر هلته شروع شي، یعنی فقه حنیفي، فقه جعفري او مثال موږ چې لرو دوی دواړو ته موږ احترام لرو. دا قانون اساسي ده، دا په هغه وخت کې یو خبره کېدله، دا درېیمه او څلورمه خبره ده چې موږ کوو. یا مثال په درېیم ماده باندې دوی ټینګار کول چې هلته په دې درېیم ماده باندې یعنې من حیث د مور باید دغه معاهدې ته موږ ورکړو، ته دغه ته ضرورت نشته. افغانان څه شي ته ضرورت لري؟ افغانان یو صلح ته ضرورت لري، افغانان اوربند ته ضرورت لري، افغانان دغه ته ضرورت نور د جنگ ختم شي، قتل و قتال ختم شي، قتل و قتال ورک شي. افغانان یوارې په خپل منځ کې سره واقعا سره دوی کینه. تاسو فکر وکړئ چې اوس دوی هلته ناست دي، شل شپې تېرېږي، یو په طرزالعمل کې تر اوسه لګیا، دوی ته تر اوسه اجنډا ته نه دي رسېدلي. بنان موږ بدبینه نه دي، خبرې پروانه کې چې هر څومره دوی سره خبره اوږدوي اخي، اما چې یو غوښتنه زموږ دوی منلې وای چې دغه جنگ کم کړی وای، دلته خلک ډېر مړي نه وي شوی. نو اوس دمار څه شي ده؟ دمار داسې ده چې کله موږ غواړو چې یو صلح راشي، یو پایدار صلح راشي، یو دایمي باعزت صلح د افغانانو لپاره راشي، باید موږ د یو انعطاف پذیري دو جانبه وښیو. جانب طالب هم زمده ورته وایم، نور طالب هم خسته شوی له جنګ نه، دلته افغانان له جنګ نه خسته شوي دي. هغوی ته هم زما پیشنهاد ارزم دغه ده چې څومره کوای شي څومره مثال ورته انعطاف ښیي او په خپل منځ کې دوی سره نږدې کېږي جوړېږي، دلته د افغانانو د دواړو ډلو په نفع باندې دغه. مننه کوم ښاغلی جاذب راګر. زما ښاغلی حسني، اوس مهال که چیرته پلاوی باصلاحیته نه وي، نو څه فکر کوئ دغه راز ستر مسایلو ته کلمن وهلی کېږي په دغو ناستو کې، یا هم د طالبانو د افغان حکومت کوم مرکچي پلاوی چې د تماس ډلې یو بل سره لیده کاته لري، آیا په دغو مسایلو باندې ستاسو په نظر بحث کول څه وخت لازمه وه، او اوس مهال کې څومره کولی شي چې رښتیا هم دغه پروسه یو څه ناڅه له ننګونو سره مخامخ کړي، او د افغانانو یو څه ناڅه هیلې چې ټوکېدلې دي دا د خدای مکړه په اوبو لاهو کړي؟ نکته اول این که ای از اصول مذاکره بین هر در هر منازعه سالا چه فرق میکنه بین دو تا دولت باشه، یا بین دولت و یک گروه باشه، یا بین دو تا قوم و قبیله باشه، بین دو تا حزب باشه، همیشه اصول مذاکره همینه میگه که هیئت های مذاکره کننده تصمیم گیرنده نهایی نیستند. اینها مسائل مطرح میکنه، چون از اینها مطرح میشه، گپ و گفت ها مطرح میشه، در نهایت تصمیم های اصلی را اون مراکز میگیره. شما اگر دقت کرده باشین مذاکرات 18 ماهه آمریکایی ها با طالب ها دیدیم که نزدیک به 10 11 دور اینا با هم دیگه مذاکره کرد، بعد از هر دوری میرفتن با مرکز مشوره میکردن، دوباره می اومدن حرفای خود مطرح میکردن. این یک بحث بسیار معمول است و این نباید یک چیز عجیب ما شما بدانیم که چرا تیم مذاکره کننده صلاحیت نداره، صلاحیت محدود داره. این یک نکته. دوم این که فعلا هنوز صحبت روی مسائل اصلی شروع نشده و مشکلی که فعلا ایجاد شده اینه که طالب ها مسائل اصلی که باید در طول مذاکره باید روی اونا صحبت شوه آورده اینا را در طرز العمل میخواید بگنجانه. این کار درستی نیست، این تحمیل دیدگاه طالبان است که طالب ها به دنبال ازی هست که با حاکم کردن فقه بر مذاکرات در حقیقت میخواین میدان مذاکره را که مذاکرات صلح محورش قدرت و حکومت و سیاست است، اینا میخواین که محور مباحثات را
از قدرت، سیاست و حکومت منتقل بکنه به دیانت و شریعت. و در اینجا بعد او قرائت خود هم میخواین حاکم بکنه و در او زمان هیچ حرفی نمیشه زد. هر حرفی که بزنی خب این مطابق با شریعت نیست. مسئله ای که شاید در ذهن شما خلق شوه و در ذهن خیلی از بینندگان هم این سوال خلق شوه که چرا مشکل است که طالب ها روی بحث فقه تاکید میکنه و ما نمیپذیریم. ببینید ما اولین نکته رو میخوایم توضیح بدیم که ما بحث مذهبی رو نمیخوایم به او بپردازیم که فقط مذهب حنفی یا مذهب جعفری. ما حتی اگر اونجا بنویسن که بر اساس مذهب جعفری فیصله شوه بازم برای ما قابل قبول نیست. یعنی برای ما به عنوان یک شهروند، برای یک طلبه علوم دینی قابل قبول نیست. چرا؟ چون اینجا قرائت فرق میکنه، دیدگاه نسبت به شریعت فرق میکنه. دیدگاهی که طالب ها و گروه های افراطی و گروه های بنیادگرا از بحث شریعت و حکومت دارن، اونا دیدگاه تطبیقی دارد. دیدگاه تطبیقی به این معنا که میگه هیچ حرف، اونا نگاه تطبیقیشان اینه که همه موارد حکومت و حاکمیت باید مطابق شریعت باشه. بحث تطبیق مسئله رو خیلی مشکل میکنه. بلکه و از اون طرف به حساب همه جامعه اسلامی، یعنی شما همه کشورهای اسلامی که دولت اسلامی داره، که دولت خود نامش اسلامی میگن، همینا دیدگاهشان عدم مخالفت حکومت با شریعته. بحث عدم مخالفت با بحث تطبیق خیلی فرق میکنه. چرا فرق میکنه؟ که وقتی ما اگر این را پذیرفتیم که حکومت تمام مواردش باید مطابق با شریعت باشه، ما مجبوریم حکومت 14 قرن قبل را قبول بکنیم. چرا؟ چون خیلی از مسائلی که امروز مطرحه در اون زمان نبوده و بحث تطبیق اگر بیا، یعنی کاملا نل به جای نل، کلا به سر، با هم دیگه باید مطابقت داشته باشه. بله خب خاله حسنی، اوس محل طالبان ولی پر دغه فقه حنفی باندې ټینګار کوي؟ ستاسو په نظر یعنی په یو نه یو ډول غواړي پروسیا اخلال کړي، مختل کړي، وخت ضایع کړي، ادا چې نه دلته نور اهداف هم ممکن تر شای موجوده وي چې د قومونو ترمنځ په بخښنې سره یا د مذاهبو ترمنځ د اختلاف ته لمن ووهلی شي. خدای مکړه افغانان چې په سوله سیزې جګړې په اور کې وسوځېدل، له دې بیا هم په مذهبي لحاظ باندې په دغه اور کې وسوځېږي. ببینین بحث دیدگاه خیلی استراتژیک است. ما نمیخوایم بگیم که طالب ها میخوایم با این مذاکره رو اخلال بکنن یا ما نمیخوایم بگیم که طالب ها میخوایم با این اختلاف مذهبی رو بندازن. نه، ما وارد این مسائل نمیشیم. ما میخوایم دیدگاه استراتژیک طالبان اینه که میخواید مذاکرات را جهت مذهبی بده و جهت دینی و جهت شریعتی بده. این جهت شریعتی دادن مشکل سازه. چرا؟ چون نیازهای تطبیقی داره، یعنی میگه تمام مسائل حکومت باید مطابق شریعت باشه، در حالی که امروزه در جهان اسلام، در همه کشورهای اسلامی این معلومه که رفتار حکومت نباید مخالف شریعت باشه. وقتی میگه مخالف شریعت نباشه، ما یک منطقه الفراغی داریم که در اونجا شریعت هیچ حکمی نداره. مثلا همین لحظه ای که ما و شما از طریق اسکایپ و در تلویزیون با همدیگه مباحثه میکنیم، آیا شریعت نسبت به ای، آیا این مطابق شریعت است؟ اگر بس مطابق باشه، این با شریعت مطابق نیست، چون در زمان شریعت بس آن مطرح نبوده. اما بس عدم مخالفت اینه که بله، کار ما و تو مجازه به خاطری که مخالف شریعت نیست. شریعت برای ازی حرفی نگفته که شما مثلا یحرم التکلم به تلویزیون یا به اسکایپ از این مسائل، اینا رو شریعت نگفته. اینجاست که نگاه طالب ها از این جهت مشکل خلق میکنه، نگاه از اونها تطبیقی است. و الا اگر نگاه عدم مخالفت باشه این مشکل را ایجاد نمیکنه. نگاه طالب ها اینه که سمت و سوی مذاکره را از ابتدا دینی بسازه و شریعتی بسازه، اونم بر اساس قرائت خودش. بحث دیگری که بحث مطابق اینه که موافقتنامه آنها با آمریکا باید به عنوان اصل قرار داده شوه، این در حقیقت تاکتیک دیگر است که میخواه موافقتنامه هایی که اونها با آمریکایی ها داشته سر دولت افغانستان تحمیل بکنه. این میتونیم بگیم که در حقیقت اخلاله، چون هیچ منطقی نداره. او بحث دیگر گفتم نگاه استراتژیک که طالب هاست، اما در این بحث طالب ها هیچ منطقی، هیچ دلیلی نداره، به خاطر که حکومت افغانستان در او مذاکرات صلح دو جانبه بین طالب ها و آمریکایی ها اصلا دخیل نداره، تعهدی نسبتی به اونا نداره. من نه کوم را کرزم خاغله حسنی. خاغله نادموس محل که چیرته
دغه پلاوی نسبتا یا نسبی صلاحیت سره دغه مذاکرات ته ورغلی وي او بالاخره ودی شي کولای چې په سترو مسایلو باندې یو څه ناسه خبرې اترې مخته یوسي، ځکه چې د افغان حکومت مرکچی پلاوی حکومت وایي چې موږ د جمهوریت ساتلو لپاره ژمن یو. طالبان په دې ټکي هم ماکس کوي او وایي چې دلته د نظام نوم تر باس لاندې به وي او دلته هم ممکن ډېرې لوړې ژورې رامنځته شوي وي. خو څه فکر کوي؟ یوه مسله چې بله هم د بین الافغاني مذاکراتو په نوم لا هم طالبان وایي چې هیڅ څه موجود نه دي، دا د امریکا سره د تړون د یوې برخې موارد دي چې دوی دغو مذاکراتو ته حاضر شوي. که چېرته هغه تړون موجود نه وي نو د بین الافغاني مذاکراتو په نوم هم څه نشته دي. دلته څه فکر کوي چې دغه دریز د طالبانو څومره کولی شي په دې ځای کې بین الافغاني پروسه ناهیلې کړي، افغانان بالخصوص ناهیلې کړي چې دغه جنگ اصلي قربانیان ملکی کسان دي او لا هم قرباني ورکوي؟ هو طالبا آیت رهبری طالبا بچایش در جنگ نیست که کشته شي، هموته که رهبری دولت بچایش در جنگ نیست که کشته شي. تلفات مردمای ملکی مردمای عادی میده، کشته اونا میده. فهمیدین؟ اول از اینکه من از این طالب پرسان میکنم که آیا شریعتی که تو میگی همون شریعت شلاقی که مردم میزدی و زن میزدی و ظلم میکردی آیا این شریعت است؟ شریعت از نظر بسیار مردم تعریف های مختلف داره. اگر شریعت تعریف واحد میداشت پس مذاهب مختلف وجود نمیداشت. بنان صلح اولویت داره بر مردم افغانستان. از مردم افغانستان کس پرسان نمیکنه. اگر قرار به این باشه که ای حکومت با ای طالب بیشینن و یک حکومت مختلط پاس بسازن به یک سوله برسن که ملت در او خود نبینه، پس یک استثمار جدیدیه که تعمیل میشه سر مردم افغانستان. فهمیدین؟ از او واسطه اینا باید ای بانا رو نکنن. اولویت بر مردم افغانستان سوله است. اینا باید گردن بنا به مسائل اینا توافق بکنن و تماس بگیرن که به اصطلاح اتفاق وجود میاره. سر مسائل بعد اینا تماس نگیرن که افتراق به وجود میاد. بنان مردم ضرورت دارن به صلح. شما ببینید که پاکستان در لیست خاکستری کشورهای قرار گرفت در 29 جون 2018 که پروگرام یا سیستم مالی از خطر برای دنیا ایجاد میکرد و توریست پروری پاکستان مجبور شد که دنیا این تصمیم بگیره که در لیست خاکستری بیاره. حالا بهنده که اگر خور شور بده پاکستان در لیست سیاه قرار میگیره که بسیار خطر است برای پاکستان. از او است پاکستان حالا گردن نهاده برای آوردن صلح در افغانستان. امی که عمران خان دکتر عبدالله را دعوت کرده که بیا و نرمش نشان میده، این نشان میده که تغییرات در سیاست پاکستان باید به وجود آمده باشه. گرچه یک شاعر میگه که اظهار عجز نزد ستم پیشه ابلهی است، اشک کباب باعث طغیان آتش است. یعنی ما از این ظالم نباید توقع عزیز داشته باشیم که ولی شرایطی حال آمده سر پاکستان که خودش به مشکلات اقتصادی مواجه شده و امریکا فشارهای سرش آورده که او حال مجبور است که گردن بنهاد که به این حالت صلح و اینا که طالبان مجبور بسازه. بله خو خغل ندیم اوس محل که چیر تا رختیا هم پاکستان د مجبوریت لار خدغو مسائل تا غاړی ویخی وی یا د فشارونو یا کوم بندیزونه چې د امریکا له خوا پی یادونه کیدله، څه فکر کوي چې طالبان که چیر تا دلته مذاکرات ته کینی پاکستان هم دلته وای چې دا کار زموږ و چې له امریکا سره مطالبان کینه و دلته د امتیاز په لټه کې دي، او که امریکایی لوری تر وگرزو امریکا لپاره څومره د افغانستان سوله مهمه ده او د افغانستان په خاطر به په پاکستان یو لړ فشارونه راولي، او لکه څنګه چې ښاغلی عبدالله سفر درلود دوی چې د دوی په سیاست کې نرمښت لیدلی کیږي، یعنی دغه نرمښت له کوم اړخ څخه؟ ځکه چې پاکستان د امریکا ستراتیژیک ملګری په تیر کې پاتې شوی دی، لا یې هم دوی سره همکاری ته دوام ورکړی دی. څه فکر کوي؟ داسې ده چې امریکا پر پاکستان باندې خپل کومکونه قطع کړي دي. اتا سعودی عربستان په عمل کې اپوشوار کې یادونه کولیش دا حکومتونو قطع کړي په عمل کې در تاسو وایم په عمل کې نن تاسو ګورئ چې پاکستان په میاشت کې په میلیارډو ډالر تکیتانه او سود خپل د پورو ورکوي، او په اخر کې تاسو ورته یو میاشت مخکې یا درې هفته مخکې پاکستان هغه پیسې چې غوښته چې ورکړي هغه هم دغه کوي. هغه پروژه چې چین د پاکستان سره لري چې ګوادور د بندر ته لار پیدا کوي هغه هم په ټپه درېدلی دی. په دې چې فشارونه د امریکا لخوا پر پاکستان دی، اول تم د نن په پاکستان کې بلوچستان نه پریږدي چې دا پروژه عملی سي، بل
هغه د پښتنو هغه غورزنګ چې پورته شوی ده دا هم ډیر خطر مخته کړی. هلته سیندیان هم په جنجال کې دي د پاکستان مرکزي د پنجاب د حکومت سره. دا ټول عوامل یو لاس بل ته دغه کړی چې پاکستان باید غاړه کېږدي دغه مسلې ته او سخت تر امریکي تر فشار لاندې دغه لپاره چې دی چین ته مخته کوي او چین ولمن ته ځان واچوي دا د امریکا ته د منلو ور نه دی. او دغه د پاره چې نن امریکا د هند سره ډیر روابط ټینګړي دي او په دې چې د هغه چین په مقابل کې چې یو دوم اقتصاد په دنیا کې دی چین دریم اقتصاد دی او اټومي ځواک دی او نفوس لري هم ډیر قوي دی. د نیابتي معادلاتو د پاره د امریکا د پاره هند ډیر مهم دی. دغه د پاره امریکا هغه پاکستان هغه ستراتیژیک امنیت امریکا ته نه لري او دغه د پاره امریکا ځان و امریکا ته نږدې کیږي چې دغه خطرات ورته لري. بله مننه کوم. بیا هم راګرزم خغلې نادم تاسو ته او خغلې حسنی او جذب صاحب راګرزم لنډ دمل ورو درنو لیدونکو تر دمی ورسته بیا هم باسته دوام ورکو. سلام بیا هم تاسو ته خرغلاست هم درنو لیدونکو په باسک را سره درنه میلمانه دی خغلې نور رحمان جذب سیاسي فعال پلازمینه کابل څخه خغلې خلیل احمد نادم د دریامې کرخه د مشرتابه شورا غړی لندن څخه او خاغلی محمد سالم حسنی د ولسمشر سلاکار. بیا هم تم کیږو د سولې په اړوندو مسایلو او دا چې مذاکرات یو څه ناڅه ځنډنی کیږي ورځ تر بلې او اساسي مسایلو ته دوی یا عمومي مذاکراتو ته نه داخلیږي ستونزه په څه کې ده او حل لاره څه کیدلی شي. درنو میلمنو بیا هم تاسو ته سلام او ښه راغلاست وایم. خاغلی جاذب که تاسو سره وګرځم اوس مهال که په حل لارې باندې تم شو څنګه کیدلی شي دغه بندون مات کړی شي که دلته مذهبي مسایلو ته د طالبانو لخوا لمن وهلی کیږي یا هم دلته د نظام د نوم پر سر باندې اختلافاتو ته لمن وهلی کیږي؟ یعنی دغه مسایل څومره ژور بولی په دغو مذاکراتو کې؟ ګورئ یو ښه فرصت موږ ته همدا اوس مساعد شوی ده. باید له دې فرصت نه موږ ښه مدیریت وکړو. په هر هغه کار کې چې موږ مدیریت ونه لرو او هغه زموږ د مدیریت د وحدې نه خارج وي بیا په هغه باندې پښیمانه کیږو. بنا اند ما عرض دغه ده چې کله موږ فعلا هلته سره ناست یاستو او دوی سره خبره کوئ د دواړو ډلو ترمنځ کې یا مثلا په طرزالعمل باندې کار کوي یا په وروسته بیا په اجنډا باندې خبرې کوي. موږ ملت باید د همدغه دواړو ډلو پشتیبانی وکو او دوی حمایه کو نسبتا له دې نه چې موږ منفی ګرایي خبرې کوو. موږ په دې پسې مثال وایو چې دوی څنګه ځان شو څه هم ځان نه شو زه بیا ورس کوم چې دا څلوېښت کلن ناورین یا څلوېښت کلن جنګ ختمول دا یو بخش د کار ده چې مثال په حقیقت کې دا د افغانستان پر یو صلح راوړي. دوامه خبره موږ په افغانستان کې داسې لرو چې باید موږ د موږ خلک د موږ سیاسیون د ثبات په خاطر باندې ته کار وکړي چې آینده په افغانستان کې ثبات راځي. چې کله موږ دواړه طرف د جانبه هغه شل کسان یا یوویشت کسان چې په قطر کې دي یا مثال دوه څلوېښت کسان په قطر کې دي او د افغانستان د پنځه دېرش میلیونو په سرنوشت باندې بحث کوي دلته کوم زموږ سیاسیون چې دي دوی د هم د ثبات په خاطر باندې د کار وکړي. او علاوه له دغه نه د ما مشوره دواړه طرف ته همدغه ده که چیرې مثال دوی دواړه سره نه جوړېږي دوی په سر کې همدا ولي خوشبختی زمونږ هم دغه ده چې مثال دوی خپل چې باید مذاکرات بین الافغانی باید خارجیان مداخله ونه کړي. او دغه ښه خبره هم دغه ده که چیرې بیا هم دوی سره نه جوړېږي زما یو مشوره د دواړو د جرګو ډلو دلته ده چې په قطر کې دوی پراته دي دوی د افغانستان نه د مثال حکومت د خپل له ډله نه د دوی د تقیې په خاطر باندې پشت پرده یا پس شا یو ډله جوړه کړي دوی ته دې ولي کړي چې یو مشورې ورکوي ورسره او هغه په شکل د رسمي نه په شکل د غیر رسمي او طالبان دې هم همدا یو برنامه ځان ته جوړه کړي ځان ته نور مشران راوغواړي نور سپینګیري دې راوغواړي سرکیني تر څو چې یو دروازه د حل خلاصه شي. بله خو څه فکر کوي ښاغلی جاذب؟ یعنې ستاسو په وینا دوی دغه استدلال نشي کولی د طالبانو په وړاندې چې دغه مسایل ورځ تر بلې ځنډیږي چې مشورې لپاره د یو بل کس واستولی شي او دوی سره د خبرې اترې ترسره کړي یا دا چې نه کولی شي چې دوی هم استدلال وکړي او په یو لړ مسایلو باندې ممکن خبرې اترې هم ترسره کړي وي ځکه چې دلته د اختلاف وړ مسایل چې دي دا په ټولنه کې ډېر تاثیر ګزاره مسایل دي چې اوس مهال ورته لمنه وهل شوې. ګورئ زه د مار شي ده دوی کې داسې کسان شته چې بلې و اصلا دوی په استدلال باندې نه پوهېږي اما ښه خلک هم پکې شته
خو د ښه خلک کمیت ده او د هغه خلکو چې مثال د اطراف تاسو فکر وکړئ چې د یو جانب مقابل ته په ژبه نه پوهېږي نو ته به له هغه سره څنګه صلحه وکړې. موږ بار بار همدا هغه کړی ده چې کوم ټیم چې د افغانستان د دولت لخوا نتللی ده حتی د هغوی په ژبه باندې نه پوهېږي نو ته پرېږده هغه به صلحه څه شي ده. ګوره موږ او تاسو په افغانستان کې واقعا که صلح راولو موږ باید درې مورګان ته قناعت ورکړو، هغه مور ته چې خپل زوی په اردو ملي کې لاسه ورکړی ده، هغه مور ته چې خپل زوی په طالبانو کې لاس ورکړی، او هغه مور ته چې په سره غاړې په بمونو باندې له منځه تللي دي. تر څو چې موږ دغه درې مورګانو په ژبه پوه نه شو، موږ دغه درې مورګانو ته قناعت ورنه کړو، هغه حقیقي او هغه دایمي صلح په افغانستان کې راتلی نه شي. بل موږ دوه قسمه صلح لرو، یو مثال هغه یو تحمیلي صلح ده چې مثال د ما په نظر د ما اغلب ګمان هم دغه ده چې لکه د بن شورا غوندې چې کوم فیصله هلته شوې وه اخر کې ورته رایه کېښوده، امضا وکړي که چیرې د افغانان د دغه فرصت نه له دغه طلایي فرصت نه دوی تر ښه استفاده ونه کړي او یو ښه مدیریت په منځ کې رانه ولي او ښه مدیریت یې ونه کړي، آینده یې فکس لکه د بن یو فیصله غوندې ده. د ما عرض دغه ده چې کله له دې نه کوم کومکي ټیم باید د داسې مشران د ورشي ګورئ زه ځوانانو ته مکمل احترام لرم، زه هغه کسان چې هلته تللي مکمل ورته احترام لرم دواړه جانبو ته، اما کیدای شي بعضې مشکلات ولري، بعضې خبرې ولري. داسې کسان مثال په افغانستان کې موږ لرو چې مؤثریت یې په طالبانو باندې ډېر ده، هلته چې مثال تاسو فکر وکړئ دوی ته په دغه شلو شپو کې یو ځل سره مخامخ سره ناست دي، یو ځل سره مخامخ ناست دي، یعنې په شلو شپو کې دوی په طرزالعملونو باندې فقط په خط باندې په ورق باندې کوي. او دوهمه خبره زه چې کوم که چیرې په دواړو خواوو کې د افغانستان دغه مظلوم ملت په خاطر باندې یو خوندې پیدا نه شي زړه یې ونه سوځېږي، زه ګمانه کوم چې او علاوه دغه نه که چیرې د دې جنه دا کومکي ډله چې ورته ورځي هلته له دوی سره به کومک شي، یعنې په معنا دغه باندې یو مشورې به ورته وکړي، ډېر ښې مشورې ګورئ په دغه کسانو داسې کسان که چې مثال په بخت حقوق باندې پېږي یا په بخت بل موضوع باندې نه پېږي، موږ او تاسې باید دیني سیاسي مذهبي اجتماعي فرهنګي تر څو ته مشوره ورکړي او دوی یو موافقې ته دوی مجبوره کړي چې دوی سره کښېني او د طرزالعمل اجنډا مننه کوم. ښاغلی حسنی، اوس مهال دغه هیئت څومره تاسې ټول شموله بولئ چې دوی کولی شي د طالبانو په وړاندې په بېلابېلو مسایلو باندې تم شي، استدلال وکړي، یا دا چې نیوکې پرې موجودې دي چې نه باید بله ډله واستولی شي تر څو دوی ته سلا مشورې ورکړلی شي، آیا ستاسې له نظره حکومت چې دغه پرېکړه کړې او دغه هیئت یې طالبانو سره خبرو لپاره استولی دی څومره رښتیا هم په مسایلو باندې برلاسی بولئ؟ ببینین همه میدونن که طالب ها 21 نفر به حیث هیئت مذاکره کننده حضور داره و تعداد دیگری هم از جزء عضو گروه طالبان هستن و فعالین سیاسی طالب ها هست، فعالین جنگی طالب ها هست و متخصصی در سایر مسائل از جمله مسائل فقه نادر که برای طالب ها هست و اونا هم صرف 21 نفر در قطر نیستن. از اون طرف مذاکره کننده جمهوری اسلامی افغانستان 21 نفر هیئت مذاکره کننده است، چند نفر هم از متخصصین و کارشناسان بسیار مهم در عرصه مسائل سیاسی، مسائل دینی، مسائل صلح و منازعات در اونجا حضور دارن که قدم به اینا مشوره های تکنیکی میدن و فعلا بحث اینجاست که تیم های مذاکره کننده 21 نفره با هم دیگه کمتر نشسته، جز یکی دو تا جلسه عمومی که داشته روی عمومیات بحث شده، اما بیشتر فعلا نشست های دو تا گروه تماس هست. این دو تا گروه تماس تا حالا نتانستن روی در حقیقت طرز العمل کلی به توافق برسه. البته اینو باید بگویم که آنچه که مربوط به طرز العمل میشه و شیوه های کار و شیوه مذاکره میشه مورد موافقه قرار گرفته، هم مورد موافقه هیئت جمهوری اسلامی افغانستان و هم مورد موافقه هیئت طالب ها. چیزی که وجود داره همین دو تا نکته است که طالب ها افزودن و رو اصرار میکنه، چیزی که واقعا طرز عمل نمیشه گفت و آنها میخواهند در حقیقت چارچوب تعیین بکنه برای مذاکره، در حالی که چارچوب تعیین کردن از اول برای مذاکرات غلطه و یک روش درست نیست. یعنی استاس به نظر اوس محال که باید سو کولی شي تر سو دغه بنبست څخه ووزو او موږ او تاسې اساسي پړاو ته ورداخل شو. خب
اینجا یک خواسته طالب ها داره و یک خواسته هم حیات جمهوری اسلامی افغانستان. خواسته طالب ها اینه که همون دو موردش قبول شود و اگر قبول نشود اینا از طریق افزایش خشونت و کشتار مردم، مینهای کنار جاده، حملات پارتیزانی و چریکی در مناطق مختلف افغانستان فشار بیاره سر حکومت، خشونت ها را در بین مردم بیشتر بکنه، هزینه زندگی را برای مردم ببره بالا، تا اینه که افکار عمومی علیه حکومت تهیه شود و حکومت فشار بیاره که او خواست طالب ها را بپذیره. این خواست طالب هاست و از این طرف خواست حکومت هم این است که طالب ها باید به اصول مذاکره پایبند باشه و آنچه که مورد آنچه که مرتبط با شیوه مذاکره هست بذاره مسائلی را که بعداً باید روی از اونها صحبت شوه بگذاره در موقع خودش و روی از اون صحبت به. فعلا آنچه که به نظر من به عنوان راه حل میرسه این است که طالبها باید از اصرار بر این که برنامه بین آنها و آمریکا به اساس قرار بگیره این از اون دست برداره. اما میدونم بحث شریعت، معیار بودن شریعت، این را باید با یک سری اصلاحاتی، اصلاح به این معنا که اما دو تا قرار پیشتر گفتم که مطابقتی با شریعت یا عدم مخالفتی با شریعت. اگر بحث عدم مخالفتی با شریعت باشه، این را قانون اساسی افغانستان وجود داره که یکی از اصول اساسی قانون اساسی این است که هیچ قانونی نمیتواند برخلاف معتقدات اسلامی در افغانستان وضع شود یا اجرا شود. این یک چیزیست که پذیرفته شده است. به نظر من اگر طالب ها در اینجا تغییر اصطلاح بدهند، یعنی اصطلاح خود چنج بکنند و یک انعطاف پذیری نشان بده و او طرف از اصرار بر معیار قرار گرفتن موافقتنامه بین آنها و آمریکا دست برداره، به نظر من راه حل پیش نمیتونه به زودی و موافقه برسد. من نه سری سر بیا هم را گرزم خاقل این نادموس محل اتصا فکر کوی دقا این تحفظیری یا نرمخت به طالبانو که چم ندید لیکی گی چه دوی با لاخپل و غختن و سخیات سناسا تیر شی و بالاخره دقا مذاکراتو تبا وردن نشی و گفتن یه گفت بر دکتر سب خلیل زادم گفتن که ما از طریق زور نمیتونیم که حکومت رو به دست بیاریم. اونا یه گفت میفهمن و حکومت هم میفهمه که با جنگ نمیشه که تمام افغانستان را زیر سلطه خو بیاره و با جنگ ختم بده و به مصیبت های مردم خاتمه بده. این معلوم است. اما متاسفانه مثلا ذبیح الله مجاهد با مصاحبه با تلویزیون پیام افغان و امریکا میگه که ما اگر از طریق صلح ما نتانیم به قدرت برسیم ما به زور قدرت میگیریم. متاسفانه که این بیانات غیر مسئولانه سخنگوی طالبان است که باید این کار نکنه و به گفته جاذب صاحب که یک زمینه بسیار خوب مایا شده برای آمدن صلح بر افغانستان. حکومت افغانستان هم در صدد از این است، حفظ قدرت است و آقای غنی میخواهد که 5 سال حکومت خود دوام بده. این گپ درست نیست. اینا باید اگر صلح واقعی در افغانستان تامین میشه باید که از بسیاری چیزها اینا باید بگذارن. حرکت ملی خط سوم منشور از این به سازمان های جهان، به ملل متحد، به امریکا این پیشنهاد کرده که ایها با هم جور نمیان. وقتی که نمیان یک حکومت جاگزین باید به وجود بیاید و این حکومت جاگزین با حفظ این نظام کنونی، با حفظ نظام کنونی شرایط بر انتقال قدرت برای اکثریت مردم افغانستان که این نفوس 35 میلیونی مردم افغانستان رو باید انتقال بده از طریق انتخابات و این بدنه طالبا که خطر یک جا شدن از این با داعش میره، اینا رو باید که در نظام کنونی در ارگانهای نظامی افغانستان مدغم بسازند که این خطر هم مرفوع شه و جایگاه یک حالت سلامیز، زندگی سلامیز برای طالبایی که هستن یا مساید شه. ای عبارت از پیشنهاد بله. حرکت ملی خط سوم است. بله خب اوس محل خاقل نادم حکومت وای چه جمهوریت زموږ سره کرخه ده، د جمهوریت پلاوی استول شوی تر سوله طالبانو سره خبرې وکړي او بالاخره اختلافي موارد حل کړي او په افغانستان کې د سراسري سوله تامین شي. څه فکر کوي د حکومت دغه دریز او د طالبانو د حنفي فقه دریزونه یو بل سره که چیرته پرتله کړی شي، ای نرمخت با په کومې خوا کې ستاسو په نظر لازم او ضروري وي چې باید راشي او د ولس په ګټه باندې وي؟ فرق میکنه تعریف جمهوریت.
اگر تعریف جمهوریت از این حکومت هی باشه که تماما سای منصب های با تجربه و ارکان هر به افغانستان به خانه روان کنه، که جمهوریت نشد، استادای پانتون تقاعد بدی جمهوریت نشد، یک عده معدود فرصت طلب به نام جوانسازی اینا رو میاری در دولت جا به جای میکنی، کلش مفسد، کلش کسایی هست که اینا اکثریتش به فکر پر کردن جیب خود آمدن. اکثر مثلا هویتش معلوم نیست که کی هست، آمده در خزانه ملت رو جا به جای کرده، مثل قیومی که آمد پولا رو دوزی کرد رفت. اگر با چنین اشخاص تو میخوای جمهوریت بسازی، قوا با حال جمهوریت بنان، این حرفایی است که به خاطر حفظ قدرت مطرح میسازند، نه از ته دل نیست. اگر اراده واقعی برای تامین صلح بر افغانستان از طرف حکومت مطرح باشه و از طرف طالب هم بفهمی گپه که به خاطر کسب قدرت خون مردم دیگه نریزونه، از این واسه اینا باید برای حال مردم بیچاره و مسکین پیشتر جازش گفتن، برای اون مادرایی که طفلای عزیز خوده، اولادای شیرین خوده، جانایشان از دست میره، برای اونا باید رحم کنن و این فرصت طلایی که برای افغانستان مساعد شده باید که اینا از این فرصت استفاده کنن، نباشه که سبا اینا را تاریخ محکوم بکنه و بمانن که مردم افغانستان یک زندگی سلامی زره چی کنن، و یا به فکر 1400 سال پیش نباشن، زندگی چی کده، دین که دین عصر است، دین 1400 سال وقت شطور مردم به حج میره، حال تیاره است، حال تکنیک است، حال زندگی فرق کرده، حال به شرایط امروزی باید که وقت بدن شریعت و دینه. من نکنم بیا هم را گرزم خغل جاذب دا چې په لنډو ټکو کې مو پیغام له ځانه سره ولرم، چې دغه فرصت رامنځته شوی دی، باید دلته څه ډول میکانیزمونه یا سیاستونه د دواړو له لورې څخه مد نظر ونیول شي تر څو د ولس په ګټه باندې تمام شي. ګورئ، صلح انشاءالله راتلونکې ده او صلح راځي په افغانستان کې، ولې چې اوس د افغان ولس یا ټول د افغان ملت دوی د صلح ته اړتیا لري او د ټول غږ په دې صلح موضوع سره یو شوی ده. بل جامعه جهانی هم اوس دې ته متوجه شوي چې باید نور افغانان د 30 کلن ناورین ختم شي او افغانستان کې یو دایمي باعزته پایداره صلح راشي. که احیانا زما یور داسې یور زه کومه که چیرې موږ په دې جرګو کې یا په دې ابتدایي جرګو کې موږ سرې کرښې یو بل ته سره ټاکو، نو دغه سرې کرښو باندې صلح نشي راتللی. صلح انعطاف پذیري غواړي، صلح قرباني غواړي. ډاکټر صاحب اشرف غني مخکې ویلي وایي که چیرې زه مړم شم یا مثال مړ کېږم، هم زه د جمهوریت نه تېږم. دای اوس دا خبر وکړه، مخکې له دې نه ویلي وو که چیرې زه مړ کېږم هم او د افغانستان صلح راشي، زه دې مړ شم خو افغانستان صلح راشي. موږ باید صادق اوسېږو په خپل کړنو کې، په خپل رفتار کې، په خپل خبرو کې. یو موضوع، دوم موضوع که احیانا چیرې مثال خلک غواړي یا مثال دننه دا کوم ډلې چې په قدرت کې دي یا مثال ای خواته طالبان غواړي چې مثال نه غواړي دا صلح کې او اخلال راوړي، د ما یو پیشنهاد دوی ته دغه ده چې دوی باید ملل متحد په راس کې امریکا باندې فشار راوړي تر څو چې دوی دې ته کینوي او دوی دې ته مجبوره کړي، بلکې مجبوره شوي دي. زه داسې نه وایم چې دوی په خپل خوښه باندې اوس راغلي دي صلح غواړي، ولې جنگ دی، جنگ د وینې تویدل ده، جنگ بدبختي ده، جنگ آوارګي ده، جنگ درپدري ده. افغانستان یا د افغان مظلوم ملت نور له دې حالت نه په تنګ شوی دی. تاسو فکر وکړئ 40 کاله په یو ملک جنگ وي، دغه یو حالت څه شي جوړېږي چې په کور کې دوه تر بې اتفاقه شي، هغه حالت خرابېږي. نو فلحال د ما پیشنهاد، د ما عرض دغه ده که چیرې احیانا دوی په خپل منځونو کې سره جوړ نه شول، موږ ملل متحد لرو، موږ جامعه جهانی لرو، موږ هغه ملکونه چې په دغه اوکرلی کې یا په دغه د امریکا او د طالب ترمنځ په اوکرلی کې یا مثال د طالبان او د افغان مذاکراتي ټیم په منځ کې سره ناست وو، باید دوی ته مراجعه وشي، د دوی نه د کومک وغوښتل شي تر څو دوی واداره شي په افغانستان کې یو باعزته پایداره صلح راشي. ګوره، صلح بیر انعطاف پذیري نه، بیر له دې نه چې یو سړی قرباني ورنه کړي، دا ادنا ممکن خبره ده. ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی جاذب له تاسو څخه، ښاغلی نادم تاسو نه هم منندوی یم، او ښاغلی حسنی کور مودان چې له موږ سره مو برخه واخیستله او د نن شپې په سولې خپرونه کې مو نظر راسره شریکو. درنو لیدونکو، زه هم له تاسو څخه په همدې اجازت غواړم، له ملتیا مو منندوی یم. پاتې وخت مو په خیر.